سلام. وعليكم زويا. موري ولي خفا؟ نه زویا خفا نه یم. پلار مور می ولی خفا ده؟ چی کلا نه دی ورور مزار ته تله مور دی ډیره خفا ده. موری ده خفغان خبره نه ده. ولی می ورور ته زنگ نه وهی؟ ورور جانه که مور می زنگ وهی دی تلفون مصرف ډیر کیږي. مور جانه هغه وختونه اوس تیر دی. مونږ تاسو اوس کولای شو د اتصالات مبارک سیم کارت څخه د اتصالات نه اتصالات ته هر دقه د یوې افغانۍ په لګه خبرې وکړو او دا په افغانستان کې ارزانترینه مخابراتي قیمت ده. زویا دا څنګه کیدای شي؟ که چیرې مونږ او تاسو د غبرګولي د یولسم څخه د مخه سیم کارت واخلو د وږې تر یولسمې پورې کولای شو هره دقیقه په یوې افغانۍ خبرې وکړو. بچیا مونږ او تاسو نشو کولی د غبرګولي یولسمې څخه وروسته په یوه افغانۍ خبرې وکړو. او پلار جانه د غبرګولي د یولسمې څخه وروسته هم کولای شو په افغانستان کې تر ټولو نه په کم لګښت خبرې وکړو. د سهار د اوو بجو څخه د ماښام تر اوو بجو پورې هر دقیقه دوه افغانۍ او د ماښام د اوو بجو څخه سهار تر اوو بجو پورې هر دقیقه یو افغانۍ لګښت لري. نو باید بیړه وکړو، دغه فرصت له لاسه ورنه کړو. د اتصالات د کورنۍ سره یو ځای شئ. اتصالات د افغانستان د خلکو د ښه راتلونکي په هڅه کې دی.